السلام عليكم. عايز اقول لك مخي ما قلت لك ويبن هاندلنج كورس كده او زو سيلف ديفنس كورس سفر اسلام اباد بوليس اكاديمي ترى غلي ما اسلام اباد بوليس اكاديمي كده 15 ديز سيلف ديفنس كورس كيجي جي دلتا كي ما شاء الله سيدير بروفيشنال استاذان دي سر نظر كياني او عبد الغفار صاحب نو دې چې موږ سره د شروع ورځې نه والا تر اوسه پورې ډېر مطلب زبردست خوري او که موږ ته د فټنس چې کوم اکسرسایز یو وغیرہ ته خپل د سیلف ډیفنس چې کوم ټیکنیک شو هغه باندې مکمل ابو را لرا کو دین علاوه چې موږ باندې ریپلینګ کو ور سره موږ باندې لایو فایرنګ هم کو او دین علاوه یو اډیشنل شی چې موږ باندې یوز کو هغه هارس رایډینګ دی دلته کې یو شیز ما بل نوٹ کو چھے مطلب دومره ملٹیپل شیزونه په لک ٹائم کې او په یو ځای کې چرته بل ځای کې تاسو مطلب د فیسلټیز اویلیبل یې نشي الحمدلله اسلام آباد پولیس دا یو انیشیټیو اغسته دی چې تاسو ته په یو ځای کې دومره مختلف قسم کې د سیلف ډیفنس لحاظ سره چې کم ضروری هغه پکاري آر ټول تاسو دلته کې مطلب پرووائڈ کی زه تاسو ټولو ته هایلی ریکمینڈ کوم چې تاسو دلته کې اسلام آباد آی سی ٹی پولیس ہیڈ کوارٹر تارا شی تاسو هم دی لگانے چاہیے دے یو پورا پورا فائدہ اچھا تھا کہ السلام علیکم پاکستان زندہ باد اسلام آباد پولیس زندہ باد